چې زما د زړه له د هغې زړګي ته لار نه کېده. زما د زړه نه د هغې زړګي ته لار نه کېده. زما د زړه له د هغې زړګي ته لار نه کېده. محبت دومره لورونه په ما خوار نه کېده. زما د زړه له د هغې زړګي ته لار نه کېده. محبت دومره لورونه په ما خوار نه کېده. او خدای خبر زړه کې به مې ولې و د ورکې احساس. خدای خبر ولې به مې زړه کې و د ورکې احساس. شپه به مې کلي ته راوړه، شپه مې په ښار نه کېده. دواړو په ژوند کې خپل ځانونه مصروف ساتلي. دواړو په ژوند کې خپل ځانونه مصروف ساتلي. زما له کار نه کېده، هغې له سینګار نه کېده. اریال صاحب دا یو شعر دی چې زما یارانو تل غندلي دي د وخت قاتلان. زما یارانو تل غندلي دي د وخت قاتلان. موږ دلته هغه شفا وکړه چې په دار نه کېده. آخري مقطع دو اریال صاحب چې جلال د غم لیدو او غم د لیدو لاس د رقیب. جلال د غم لیدو او غم د لیدو لاس د رقیب. غمزده دومره بروسه د چا په مار نه کېده. چې د وجود نه دی د مار غوندې جما پریوزي. چې د وجود نه دی د مار غوندې جما پریوزي. د ژوند په لاره به دستا بله نما پریوزي. او چې مخ کرا کړي مونږ ته شپه په مخه خاووي. چې مخ کرا کړي مونږ ته شپه په مخه خاووي. د لمر سره د ورځې ټوله هنګما پریوزي. او غمزده ځانه سره وړي په اوږه ستړی وجود. غمزده ځانه سره وړي په اوږه ستړی وجود. د ستا وربل سوري ته چرته په دما پریوزي. ګرانو مینوالو ستړي مشي احترامات نیکې هیلې مې ومنئ په دغه امید چې روغ جوړ او خوشحاله به وئ. اریان د وړ یم خپرونه ده هنداره. لکه څنګه چې تاسو ته پته ده چې زموږ د پروګرام مقصد دی هغه ورک لالونه چې په ایرو کې دي داسې وخت په وخت یې تاسو سره معرفي کوو. خو لکه نن داسې نه ده. نن زموږ سره په سکرین باندې چې تاسو کوم یو شخصیت ګورئ دا په دویم ځل به تاسو د هندارې په سکرین باندې ګورئ. د سره مې د هندارې پروګرام وړومبۍ مرکه ما د سره کړې وه چې هغه ډیرو زیاتو کسانو کتلې وه. تقریبا 100,000 پورې کسانو هغه مرکه کتلې وه. او ما نه یې بار بار دا غوښتنه کوله چې آیا تاسو لاړ شئ او حمزده وزیر سره یو ځل بیا مرکه وکئ. نو په دا خاطر زه بیا راغلی یم او د حمزده څنګ ته راغلی یم او د سره په دویم ځل تاسو د پاره مرکه کوم. او په ټولو نه اول زه په خپل پروګرام هنداره کې حمزده وزیر صاحب په دویم ځل تاسو ته مینه او هرکلی وایم. اریال صاحب مهرباني چې ته مو ته یو کال وړاندې تا ته تاریخ په دریاد کو چې هغه تاریخ وکړه. تقریبا یو کال وړاندې ته ما ته راغلی وې. د ستا ډېره مهرباني ډېره مننه چې اوس بیا یو کال وروسته ته زما خواته راغلی. او د مینهوالو هم زه مننه کوم چې هغې زما دا چې کوم پروګرام هغې په دومره زیات هغه سره کتلی دی. او د دوی زه شکریا ادا کوم چې دوی بیا زما د ریکارډینګ کولو غوښتنه کړې ده. نو انشاءالله چې زه به اوس دغه تاسو ته خپل 2-3 غزلې وړاندې کوم. سمه ده غمزده وزیر صاحب لکه څرنګه چې تاسو د هیڅ قسمه د تعریف محتاج نه یئ. خو زه دا غواړم چې په دغه بله مرکه کې چې ما تا سره کړې وه په هغې کې یو کال تیر شوی دی نو زموږ د پیج مینوال هم زیات شوي دي. زه غواړم چې که تاسو زموږ مینوالو سره په دویم ځل ځان معرفي کوئ. زړو ملګرو ته د یادګیرنه وي او د نوو ملګرو سره به خپل ځان معرفي کوئ چې تاسو څه نوم دی او د کوم کلي سره تعلق مو دی. یارانو زما نوم شیر محمد دی او د پلار نوم محمد رؤف دی. د شمالي وزیرستان میرانشاه هر کلی وزیخیلو سره زما تعلق دی. لوی کام زموږ وزیر دی هغه تخلص سره هغه موږ استعمالوو. صحیح ډیره ښه ده غمزده وزیر صاحب خبرې ډیرې نه اوږده وه. تاسو وړومبۍ مرکه زموږ د یوټیوب په چینل او په فیسبوک پاڼه پرته ده
هغې نه ملګري استفاده کولی شي چې تاسو په څه کې کار کړی دی، غزل مو لیکلی دی، نظم مو لیکلی دی، نثر مو لیکلی دی، په هغې کې تفصیلي خبرې مونږ او تاسو کړي دي. را به شو غزل طرف ته، زمونږ مینوالو ته مو که خپل غزل شریک کړل نو دا به ډېره ښه خبره وي. بس اریال صاحب دا یو غزل دی که نه، اوس ماښام دی، ماښام نږدې دی، سترګه په غرونو په دلوېدو ده، په غرغرو ده، د توچۍ رود توچي غم په نظر راځي که نه، د توچۍ رود د اوبو شور او خاموشي د ماښام، د توچۍ رود د اوبو شور او خاموشي د ماښام، د میو جام د ځوانۍ زور او خاموشي د ماښام. په وریال صاحب دا غزل دی چې زه و جانان ګوته په خوله د یو بل سترګو کې ډوب، زه و جانان ګوته په خوله د یو بل سترګو کې ډوب، توره څیله زړونو کې اور او خاموشي د ماښام. د یار ښایست پکې پنهان لکه سپوږمۍ د درشم، د یار ښایست پکې پنهان لکه سپوږمۍ د درشم، د زلفو ټال په مخ راخور او خاموشي د ماښام. او دغه تیکون دی چې په ژوند له ماله سا وباسي، دغه تیکون دی چې په ژوند له ماله سا وباسي، بنده کوټه د چا انځور او خاموشي د ماښام. او دغه تیکون دی چې په ژوند له ماله سا وباسي، بنده کوټه د چا انځور او خاموشي د ماښام. او زما آخري مقطع دی چې زما ځواني خو انتظار ستا د راتلو وخوړه، زما ځواني خو انتظار ستا د راتلو وخوړه، غمزده ته د دیدن پور او خاموشي د ماښام. زما ځواني خو انتظار ستا د راتلو وخوړه، غمزده ته د دیدن پور او خاموشي د ماښام. دغه یو بل غزل دی چې زما د زړه په دشت ولاړ ستا د یادونو څلی، زما د زړه په دشت ولاړ ستا د یادونو څلی، جوړوي خلق د خپلوانو په قبرونو څلی، زما د زړه په دشت ولاړ ستا د یادونو څلی، جوړوي خلق د خپلوانو په قبرونو څلی. او زما خو ژوند پکې بیخي د جلخالې تیریږي، زما خو ژوند پکې بیخي د جلخالې تیریږي، زما د کور په هره لار د زنځیرونو څلی. او بل شعر دی ریال صاحب چې وی لمبا لمبا ماحول او ورویز کروټې، چې وی لمبا لمبا ماحول او ورویز کروټې، لازم به هلته منتشر وي د خیالونو څلی، چې وی لمبا لمبا ماحول او ورویز کروټې، لازم به هلته منتشر وي د فکرونو څلی. او په دې جدید دور کې هم په دې جدید دور کې هغه معزز خلق دي، په دې جدید دور کې هغه معزز خلق دي چا چې کړل جوړ د انسانانو په څرونو څلی. او غمزده خوله دې شه کړشپه چاته څه ووایم، غمزده خوله دې شه کړشپه چاته څه ووایم، په زیړه ظلم یې راتاو ستا د غاښونو څلی. یو بل غزل دی ریال صاحب چې زما د زړه له د هغې زړګي ته لار لکېده، زما د زړه نه د هغې زړګي ته لار لکېده، زما د زړه له د هغې زړګي ته لار لکېده، محبت دومره لورونه په ما خوار لکېده. زما د زړه له د هغې زړګي ته لار لکېده، محبت دومره لورونه په ما خوار لکېده. او خدای خبر زړه کې به مې ولې و دوره کې احساس، خدای خبر ولې به مې زړه کې و دوره کې احساس، شپه به مې کلي ته راوړه شپه مې په ښار لکېده. دواړو په ژوند کې خپل ځانونه مصروف ساتلي، دواړو په ژوند کې خپل ځانونه مصروف ساتلي، زما له کار لکېده هغې له سینګار لکېده. ریال صاحب دا یو شعر دی چې زما یارانو تل غلدلی دي د وخت قاتلان، زما یارانو تل غلدلی دي د وخت قاتلان، موږ دلته هغه شفا وکړه چې په دار لکېده.
اخري مقطع دو اریال صاحب چې جلال د غم لیدو او غم د لیدو لاس د رقیب جلال د غم لیدو او غم د لیدو لاس د رقیب غمزده دومره بروسه د چا په مار لکې ده. ډیره مننه حمزه وزیر صاحب بلها خوند یې راکړو. زړه مې غواړي چې تاسو سره ناست وم او تاسو یې غزلې وي راته وایئ، خو بیا هم لکه د یو پروګرام اختتام وي په آخره کې به یو غزل را سره شریکوي، بیا به خپله مرکه راغونډوو. اریال صاحب دا یو غزل دی چې غره خلا کې مې د زړه د یار تصویر ایښی دی. غره خلا کې مې د زړه د یار تصویر ایښی دی، په دیس کروټو مې د ستړي ژوند تقدیر ایښی دی. غره خلا کې مې د زړه د یار تصویر ایښی دی، په دیس کروټو مې د ستړي ژوند تقدیر ایښی دی. او ته چې غږېږې ټول جهان درته اوبه وبشي، ته چې غږېږې ټول جهان درته اوبه وبشي، جلاله خوله کې د خدای څه ښکلی تاثیر ایښی دی. او دا بل شعر دی چې پسې ولاړ دي مقتدیان ستا د رخسار خالونه، پسې ولاړ دي مقتدیان ستا د رخسار خالونه، پسې ولاړ دي مقتدیان ستا د رخسار خالونه، په زیړه زله د تور خال لکه امیر ایښی دی. او اریال صاحب شعر دی چې راته سم شوي دي په هره لار له شیب و فراز، راته سم شوي دي په هره لار له شیب و فراز، چې مې قدم چرته په خوښه د ضمیر ایښی دی. او بل شعر دی اریال صاحب چې زما په سترګو کې سرخي د محبت خمار دی، زما په سترګو کې سرخي د محبت خمار دی، زما په سترګو کې د ټول عمر شوګیر ایښی دی. مننه اریال صاحب چې زما په سترګو کې سرخي د محبت خمار دی، زما په سترګو کې د ټول عمر شوګیر ایښی دی. او اخري مقطع دو اریال صاحب چې ځکه رښتیا نه شو د یار په سنګل خوب غمزده، ځکه رښتیا نه شو د یار په سنګل خوب غمزده، تای د قوري کټ بالښت لاندې تعبیر ایښی دی. ډیره مننه غمزده وزیر صاحب. د پروګرام په آخري شیبو کې به زمونږ مینوالو ته او د ځوان کل ته په دویم ځل تاسو څه پیغام ورکول غواړئ؟ زه پښتنو ته دا پیغام ورکول غواړم چې دوی په خپلو منځ کې سره ورونه شي او جنګونه نه کوي، یو بل نه خفه کوي، د ژوند هېڅ پته نه لګي. او هغه یوه ټپه چې ده چې یارانو یو تر بل زارېږئ، دنیا په علیمه خوا به پاتې شوله. او د یو بل احترام کوئ او د ورونو غوندې ژوند تېروئ. ډیره مننه ګرانو مینوالو. دا و غمزده وزیر صاحب چې موږ سره په دویم ځل په هنداره پروګرام کې نستې وکړلو. اوس د پروګرام په آخري کې ما ریاندور ته او غمزده وزیر ته او زما خپل کیمرامین سید انور عامر ته راکړئ اجازت. تر بلې مرکې پورې مې په خدای سپارم. د خدای په امان.